الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده لا نبي بعده ولا رسول بعده وهو خاتم النبيين والمرسلين أما بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون أما بعد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف اشوق اللهم صلی وسلم على النبي الأمين صلی اللہ علیک یا محمد صلی اللہ علیک یا محمد صلی اللہ علیک یا محمد الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا مرشدی یا جدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا مرشدی یا جدی یا حبیب اللہ عزت مندو اللہ رب الجلال مسر زماد اقای نامدار حبیبی کردگار حضور غیور شاندار صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم کامل محبت اطاعت او ادب نصیب او اللہ رب الجلال مسر زماد دغ محبوب و مطلوب و مقصود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شفاعت پورز د قیامت نصیب ډیر معزز او ډیر زیات محترم د ډیر عزتونو برکتونو رحمتونو فضیلتونو نډک ورځ ده د جمع مبارکه او خکلی دا اختر دا مومنانو دا پارا دا اختر و رز دا
زما خو بلی موضوع تا خیالو حسمر گرو دا تیرے ہفتے نا فرمائش کرے و دا حقیب فرمائش باندی دا ابراہیم ابن ادہم رحمت اللہ تعالی علیہ دا زندگی لکشان حالات او پا حقی کی موتا سسبق پروت تے دا عرض کول غانم او ٹیم ڈیر نازک تے میرے بانیو کئی پا وقت راشی چی پا وقت باندی حرسوشی ابراہیم ابن ادہم رحمت اللہ تعالی علیہ دادا بلخ بادشاہ دا اللہ او دا اللہ دا رسول پا محبت کی خپل بادشاہی قربان کا دا دنیا بادشاہی قربان کا دا دنیا ملنگی اختیار کا اللہ رب الجلال ورتا دا آخرت بادشاہی ورکا او دا دنیا بادشاہی ہم ورکا دا دی مبارکو دا جن حالات صدا سی دی چی دا ابراہیم والد سیب کمچو ادہم رحمت اللہ تعالی علیہ دا مبارک بلخ کی اوسیدو زان نے یو جنگڑا جو رکڑے وا پہاگے کی بے دا اللہ پاک ذکر کولو باغ ذکر کی با ہمیش دا پارا مشغل ہو کل کل بچی ورسرا دا ضرورت سامان ختم شو نو را بغی مزدوری بے اوکا پاگی بے خپل ضروری سا سامان بے واغشتو وچی بیا بکر ختم شو نو بیا بیا گا ضرورت دا پارا مزدوری کولا نو بے دا اللہ پاک ذکر کولو نو دیکھیں گورا اولنے سبق منتدار آگئی چی پا مزدوری باندی شرمے گئی ما حلال کسب دا ہم یو عبادت تے او محبوب علیہ السلام مبارک کے عزے کے ام فرمائی لیدی چی الکاسب حبیب اللہ کم انسان چی حلال کسب کئی روزگار کئی مشقت کئی دا دا اللہ دوست تے دا اللہ دیر خوخ کوشش پدا کو چی منگا سم روزگار کو پہاگے کے حرام اونکو مخلوق خدا تا نقصان ورنکو چاہگا منگ ہر کسب کو کچھ پہاگے کے منگا دبل حق انوہو او حلال روزگار زمونگوی نو دیر زیاد برکت پاکی اللہ پاک را کئی نو دائیو تعلیم پاکی مونتا حاصل شو چی حلال کسب کول او اغیس را بیا دا اللہ پاک ذکر و اذکار او دخپل منزنو پابندی دا دیر زیاد ضرور دا اولنے سبق پاکی مونتا دا حاصل شو پدی مبارکا واقعہ کی چی کسب بم کو پا کسب کی وبیادہ مخلوق خدا خیال ساتو او سرد کسب بمونگا دا اللہ پاک او دا اللہ دا محبوب ذکرم کو دا خپل و منزون پابندی بم کو دا مبارک دا اللہ پا ذکر کی مشغول دے یو شپا دا شپون یو شپا وچے ناگہان اللہ سی صدرزار شو دے زر بہر روتو چی اللہ خیر
دشپی سچل دے چوی قتل نو یو زنانا پا اس باندی ناستا دا ورسرا لخ کر دے دی مبارک سترگی پا اغا زنانا باندی اولگی دی دیر زیادت حسین و دیر بیاندازی خکولی جنی و هر کار کی دا اللہ پاک حکمت وی دا ادهم سے دا جنی دا زنانا دیر زیادت خوخش وش خدا میادو ساسنی دا چاہ چنن سبا خوچی دا چاہ سو خوخش نویا گرزی تاویزونو پسیو دا اللہ عبادت ور پسی پریگ دیو نن سبا خود موبایلونو دور دے نو بیاش پورس پا موبایلونو باندے لگیا ویو فضل گپی شکل لگی دا مبارک چی دغا جنی خوخ شوانو دے راغے او اللہ پاک تا پس جدہ باندے پریواتو او اللہ نا سوال کئی جاری چی یا اللہ از دا خو زما اختیار ندے بی اختیار دا محبت زما زلط راغے یا اللہ اس دا دغا جنی غوارم چی پا حلال نکاح باندے دا زما بی بی شی وقت ار وقت دا محبت زیادی دو پا یو ملاقات ناگہان دا بادشاہ دربار تا ورغے او بادشاہ تا وزیر سر ملوش وزیر تا وی چیز بادشاہ سر ملاوے گم پا خوانی بادشاہان مخخدکو دا غرباو دا فقراو بے دیر خیال ساتلو دا ملنگانو بے دیر خیال ساتلو دا علماء بے خیال ساتلو دا علماء بے قدر کولو پا خپل با معالمانو دا نور علماء بے قدر کولو بادشاہ توائی چی وزیر توائی چی دا بادشاہ سر ملاوی گم وی ملو شور سرا ڈارک را گئی دا بادشاہ پا دربار کی بادشاہ تا مخامخ ادری دو لاس پنامہ باندی او بادشاہ توائی چیز تاسو سر رشتہ کو لغوارم او خود صفائی ورطاو ویلی چیرز ملنگی ما حس بھی نشتا دے دا غزے کی میزان لجنگر جو رکڑی دا بادشاہ چی او قتل چیرہ دا خلیر نیک انسان دے او زمان لور بد سر وقت سنگ تیر کی زکر چی زمان لور خو پڑیر و نازونو کی را لیا شوی دا پا بادشاہی پا محلونو کی را لیا شوی دا اما پا جنگر کی سکا وقت دے رہی دغه سوچ کی پریوتو خو وزیر تے اویلی چیر دے پس طریقی سر پوئی کا خفکویم ما او داسی طریقی سر پوئی کا چیزا ما انکارم ورتوشو خفم نشی وزیر ورتوائی چی راشا تا سر از خبر کوب ادہم سے وزیر سرکین آسو وزیر ورتوائی او ملغلر ورہ ورکا وائی بادشاہ وائی چی که دغسی من غلر دیرا لروڑا نو بیشک بزب تالخ پل لور درکمو که داسی من غلر دیرا لروڑا نو بیا میرا بانو که خفا نشی پدغ طرف پا دی بیا مرازا دیتی من غلر واقش تو ورطای چی رسو که فکیری ما خطاس پا صفاو ری چیز فکیری انسانی ما زبا کم زن من غلر روڑا مو آورتای چی ارزن من غلر روڑی خو یو من غلر دغسی پا کار دا دا سی ملغلر براوڑی و که ملغلر دیراو نرن بیاز موستا یعنی ستا دا راتل دلتا بیا بند شو بیا با دی طرف باندی نرازی ملغلر ایتی واقش تراو اخپلی جنگری تا او دا اللہ پا دربار کی جاری چی اللہ ما باند اخپل فضل و کرمو کی او دا ملغلر را لرا کی دیکھی مونتا اس تعلیم حاصل شو دیکھی مونتا دا تعلیم حاصل شو چی مونگا چرتا رشتی لزو نو دا دروغ اللہ پی دی نکو چی زمان زوی یا زمان رور اگا پا بان ملک کے دے و یای دل دا دن مثال پا خپل وطن کے دے و دل دے کی دا دنیا گاڑی دے و بینک میں لیسے دے و
وینځو غلامان ورته ګرځي او دا کوي واخی دا دزي دزي ورته نکو دکې مونته دا تعلیم حاصل شو چې صد عالت کار روزگار دے هغه صفا ورته وی چې دا کار دے نو بیا نور د نصیب خبرې دي که دغه جینې ستاسو په نصیب کې دا هر رنګ طریقې چې سره دا بتاستا خپل امانت ملاویږي او کنه چرته په نصیب کې نو پدی ډز ډز باندې نه ملاویږي کته د خلې ډېرې ډزې ورته ولي پدی باندې تا ته رشتن ملاوی بلکہ اللہ دا اللہ رسول دا خفکی گی چی تا دروغ ہو ویلے و دھوکا لے ہوگا بہر حال دا واقعیران اگدنشی زیم چو مختصرن را اندکون خبر دا مبارک راغے خپل جنگڑی تا دا اللہ پا درکی جاڑی گورے دا یاد ساتھائی چه هر یو الله پاک په خپل قدرتونو باندې کوي خو وسیله سره کوي وسیله پکې ګورلې زیاته لازمی ده د پاکو خلقو لمن بني سي ټیک ده کته تعویذونو پسې ګرځي خو هغه تعویذونو پسې مگر ذات چې کم د شریعت نه خلافي او منتر منتر والو پسې مگر ځکه څوک پکې منتر لیکي دا سے خلق لمز تعویذونو والا والا چا آغای کارون طول دا شریعت نخلافی دا شیعگانو سر مرگری وی او دا سے خلق لتعویذ لزار سختونا تعویذونا دا حق دی خدا دا سے خلق دا ناس سختونا تعویذونا استعمال وار چا آغا انسان پخپلم پاک انسان وی او کارون ایم ٹول پاک ہوئی چی دا شریعت مطابق تالا سخت او تاویز او کنو آدھا ٹولو نخلے کار کئی ولی دام دا اللہ کلام پکی لکرے شوی بھی دا یو وسیلہ دا یو ذریعہ دا او پا دعا گانو باندے خو بیا دیر کار کی گی خو دا ٹولو نا بہترین دعا دا مور او پلار دا اول با دا مور و پلار نا دعا اخلی اغین پس با پیران و صاحبان پس گرزی علماء پس گرزی پاک و خلق و لزا مزارات و لزی نو علا زچ اول دا مور پلار نا دعا و اخلا نو بیا مزارات و لملا شاد اغی پا خواکی دعا و وارا یاد جوندو سمرا پیران صاحبان دی کاملین عاملان نا کاملین چی سمرا دی اغا خلق و للا شاو دا اغین دعا و وارا نو انشاءاللہ بیا بستا ہر مشکل آسانی گی چی شرط پکی دا دے منتدہ تعلیم راکڑے شوی دے چی دعا با اول دا مور پلار نا اخلی بیا دا پاک خلق نا دعا اخلا اغا خلق نا دعا اخلا چی اغین اللہ پاک رضا بی اغی طول جن دا اللہ و دا اللہ دا رسول پا محبت کی تیر کرے بی دا مبارک جاری اللہ تا دیکی دا اللہ رب الجلال یو نیک بندہ دا دی مبارک دی جنگلی تراغے او دا توی چسے چل لے جتا دم رخفے جاری دے ورطوائی چی خپل قیسے ورطو بیان کردے او ورطوی رازا ما سرا روان شا رازا چی دریاب تلار شو دریاب تے بود لو او آل تے دور کاتا منزو کو او بیا دا نیک بندہ چو دا لاس خطا کو دریاب تا او دو سر چکمی ملغلر یو ملغلر بادشاہ ورکڑی وا وزیر ورکڑی وا اغا شانتی لس ملغلر والا ورکی بادشاہ سوی چی دا لس والا تا یو بستی وما دا لس روڑی ستا شرش میں پورا کو اس مال جی نہیں راتا دا چکلا دا بادشاہ دربار تلالو بادشاہ تا وزیر تیوی چی رما خو ستا سو شرش پورا کو ما خو لس ملغلر روڑی تاسو یو یاد کړی وا او ما در الله سره وړي بادشاہ دې چې مخامخ کو بادشاہ حیران شو چې دا لس ملغلری تا دا کم ځای نه راوړي او دا خو داسې ملغلری دي چې د دې خو چا سره قیمت نشته دی دا تا دا کم ځای نه راوړي هغه ورته جیب زاد ما ته د الله پاک په مهربانۍ باندې ملو شي بادشاہ بیا هم وزیر ته ویچاره خفه کوي ما
ملغلر خیرال را کی خو زمان لور با ده سر وقت سنگ دیر رئی ده سر سد وزیر کی بیا انسانیت نو وزیر دلا پا مخ بانده سپیڑا ورکو ده خپل دربار نی پا بیزتای بانده اوشار شد ملنگ اوشارو اوز ده ملنگ گزار تا گور چه ملنگ سکی پا هرچا چه ده غزب لندکلی خخا خطا ندر می گزار ده درویشان دا مبارک را گو اللہ پاک تا پجڑاشو چی اللہ ما خورت نور سنو ویلی زخستا ده در ملنگی مربا بس اوز انصاف پتا ربا اوز پا انصاف تکی اغلوی ذات تے دربار تے سوالو کو چی اللہ اس با انصاف تکی نا اللہ انصاف کو بیا ہر چاہتا معلوم دے اس گور چی اللہ پاک سکی دی خلقو دا اللہ دا پا دا قربانی ورکردو چی اللہ رب الجلال غیرت سکی دا اللہ غیرت داو چی دا جنی وفات کمرے کا دا جنی وفات شوا سبا اعلانو نو شل چی دا بادشاہ لور وفات شوی دا ادھان سے بچی تا بادشاہ کم لور وفات شوا ویم دک کا یو لوری وان زوی نوم دا یو لوری وان دا یو لوری وفات شا ادھان سے نورم غم جن شو خفا شو چی یا اللہ نو ماں خطانا غستی وان چی مان راکا نو آخو غستو سر بچی کی تا قرآن وام غشتا پلار امرال رانکو الہو العالمین تام رال رانکا خب یام زنی سکون کیو چی رب ستا پا ہر کار کی حکمت تیزا ما ستا پا رضا باندی رضا ان سب آخو کا دچا دا سیو جنی خوخوی پاک امین باندی سب آخو پاک امین باندی منگو تا سوز دیر یو کارتا او اغتی رمشی نو دے بیانا اللہ اغا قدرتو نو پسی لگیا گیو خدای زدی نی دلے موتا دی او اغا دی نو دی کی گورا منتا داد تعلیم محاصل شو دی رشتو کی گورا دیر خیال ساسا داس دا گب خبری چی ہر کار کی دا اللہ حکمت ویو چی تب دعوان چی رب زمان ستا پا رضا باندے رضا دا تب یا بورا چی اللہ تعالی صدر کئی تعالی اللہ کم نعمل بدل در گئی چی اغا طلاق و غرزولو دا مبارک را رئی او پخپل جنگلہ کی ناس پر جاری دی جنہی جنازے اکا اغینا پس بیار آگے پجڑا شو وفیم دا سر آگے چی اس بیخی بے حال شو ایو جلال کی راگے پزان مانے بلکل پوینوش دا محبت پی دی جنہی دمرا غالب شو چی بس دارک ورگے دشپی او دی جنہی پا قبر بانے ورے روی دا جنہی دا قبر نروخ او خپل در خپل دربار تا خپل جنگلے تیروڑا بیخی انو اگا بی حال شو او چکر دربار تخبل جنگلی که روڑا ورد ناس تی چزل دیدن بی اوکم بیا بی یو سمو اگا خبل زیکی بی بیا ورد افا گوری ورد دلت دا اللہ عبادت کئی بیا چکر فارغ شی بیا راشد دی دیدارو کی بیا اللہ تا پسجد پودی چی رب نا نعمت تبرانا واقشتو دیکی نا گہانا دا جنگل چې د ځان له جوړ کړو دا جنگل ورته اوټه کیدا درزارې شو دې بهر ورو ته چې وکته یو سړی دی یو حکیم دی یو عالم دی یو بزرگ دی یو ولی دی هغه وایي چې له زما یې نه کیږي لکه مالا پناه راته دا ځنګل دی دلته چې خو ډېر ځناور دي ورته بالکل راضا زه په خپله ملنګ یم ستا غوندې ملنګان فقیران زما ډېر خوښ دي هغه چې کله دې جنګړې ته راغی ګوره دا الله رالېږلی و ښه دی تاسو دې واقعې ته وکی دي دا د الله ربالجلال د کوم طرف نه مهرباني کیږي اوس دغه ملنګ چې و دا فقیر دی الله ربالجلال رالېږلی و راغې د سره په جنګړه کې کېناست ورته وایي څنګه چل دی خبرې کوي دی بیا د الله عبادت هم کوي راشي بیا دی جنۍ ته ودرېږي کفن ولا مخ نه لري کی بیا ور باندې کفن فو کی دا فقیر ورته وایي چې دا څوک دی چې کفن کې دا څوک تاسو سره پاتې دي دا ورته ټول قصه وکړه چې را دغه سی واقعیا دا هغه مسکه شو ورته وایي را زما دین په دنیا خور دا کستا اجازه دی نو زونه لدی وختو کی یی سر کې لګی ګوتی اوامه
ما ته یو رب معلوم دی که الله رب الجلال سه مهربانی وکړه. ورته ووایه اوس خاصې مړه ده تم ولې د ویښتو له ګوتې یو سه چې کله یې ویښتو له وله ګوتې یو وړې او غسر یو نری غوندې پترې و په یو رګې ولې سورې کړو داسې د خپل لعاب مبارکې ولې په هغې باندې ولګول جینۍ انترش یې وکړل او کېناسته ژوندی شو ژوندی شوه او حیران حیران ناسته کوم ځای کې وه دا خو جونګړه ده ادهم سي ورته وایي بي بي حوصله وکړه کېنا کیسه درته کوم ته حوصله وکړه ټول واقعې ورته بیان کړه چې داسې راغم ته چې په کومه شپه باندې راغلی وي په اس باندې ناسته وي هغه وخت نه زما خوښه شوې وي بې ورته کیسه وکړه چې داسې د پلار له لاړمه یو ځل یې رخصت کړم دا ملغلره راکه بیا دوباره درغم لس ملغلره وړي پلار خو درات سونه خو وزیر خو هنما او بیا سبا باندې دا واقعي شو چې توفات شي زه په وینو شم قبر قبر نه میروخ کید تل میرو رسول دا واقعيات استاد خو خلا ک پلار لزی او ک دل تکي ما سره په دې جونګړه کې وخت تیرې حاجی نه اولي فقیر دا حکیم تا چې حکیم سے زه خپل نفس خپل وکیلې ما ولې چې اوس مالا الله رب الجلال د دې بزرگ په خاطر باندې جون را کو ما خپل جون ټول دې بزرگ تا دغه ادهم تا رحمت الله تعالی علیه تا وقف کړی دی او زما خپل دا خوخه د زمان نکاد د سره اوتر اغه لار غواهان را وست او مهر مقرر کو د وس مطابق درود شریف په نبی علیہ السلام باندې وی قجوري روړي او کیناست حکیم سے کیناست او حکیم سو کو هغه خواجه خضر علیہ السلام کیناست د دې دوارو نکای او ترلا چې کله نکا او ترلا دا حکیم دغه فقیر ورته وای چې ادهما سبا په وخت باندې چرانا کیږي درانا نوان دی وان دی چې تاسو دغه زینا تلی یو ځان نه چرته بل ځکه کور واخلی اغه ځکه اوسی گئی غږ باندې کوي کله کا الله ماشوم درکو چې کله وخت موقع راشي دا راز بیا په خپل ښکار کیږي ازر وخت کې تاسو غږ ما کوي دی مبارک لاړ پنځه کال آل تک اوسیدل در الله په کال باندې زوی ورکو او ډیر زیات مزیدار زیو دواړه خزه او خاون دا پخپلو کې فیصله وکړه چې پد بنوګا نو محمد ابراهیم اګدو نو می ولکی خو محمد ابراهیم ابراهیم رحمت الله تعالی علیه پیدا شو دیر آلوی شو دی پینزو کال شو دینی مدرسه کی داخل کو چکلی پا مدرسه کی داخل کو مدرسه دا بادشاہ مدرسه وا بادشاہ عالمو کال پا کال براتلو دا مدرسی چکر بیکول چرا خلق استازان خواری کئی که خواری نکئی ما شمان تکره دی که تکره ندی هر کال براتلو پا دغت کال چراغی او چیسی که دی کلاس ترا ننواتو داری کی پا دی ما شمان استرگی او لگی دی ما شم کی مکمل د ماشوم پوزا د ماشوم سترګي د ماشوم مکمل چهره خپل مور ته تلوا چې کله بادشاہ ورته داسې وکتل نو سترګونه اوخ کې روان شو حیران شو وای بچی دې خورا شا راش ستا سنم دې ورته زما خو نوم ابراهیم دې د پلار نوم دې سې دې زما د پلار نوم ادهم دې ها چرته اوسېږي دغه فلانی ځای کې مونږ اوسېږو بادشاہ استاد ته وویل چې استاد جی دا ماشوم ز ځان سره بوزما تاسو ته پته و چې زما نن ناش په وو کال وړاندې یو لور وفات شو مکه یو لور میوا او ما ته د زړه سکون نه ملاوې دو دا ماشوم چې ما سه خدا هو به هو زما د لور په شان دی دے د پلار چې راشي ورته وای چې هر څومره قیمت ما نه اخلي واخلا دا ماشوم مال راکا ماشوم ایزان سره بوت کو ماخام چې ادهم سے پور تراره بی بی تا وای چې ابراهیم راغله دې مدرسینا او نن خو نا وخت خو نه دې راځو کله خو خپل ټیم راځي نه دې رالې زم مدرسې ته ورته چې زم مدرسې تراره واقعیات کوب دې دي ځرته مختصرا مې بیا دعا کو ځکه ټیم نا وخت تل جنازه لا پکې چې کله ورغه مدرسې تا زما زوی شو هغه ورته وای چې دا مبارک شستا بخرا بیدار شو د سبق وای بادشاہ ستا په ځی باندې مېن شو بادشاہ بوتو ادهم سے ډیر غصه شو او ډیر په جلال کې د بادشاہ دربار ته ورغه ورته وی چې بادشاہ تاسو مخوس نه کیو ماشوم را ولی
بادشاہ و تدیر پا خاک سارے باندے ویچے تا ہر سو کی زدنے پی جنم استازوی تا استازوی باندے زمین ینشوی ماؤ تچ ہر سو مرد دولت یاد جب تاورتی بچی سو خرسائی خونا بچی چا خرس کری دی چیز و تابان اخبر بچی خرس کم آورتی چی ہر سو مرد قیمت مانا اخری واخلہ خدا بچی مانا راکا او کرا دی نکو زمانی دا اللہ پا ذات باندے قسمی چیز ستا سر دا تنی نجودا ادھان سے پوش ورطو خجی درکوم بے خود تاسو با زمان کور ترازی زمان دعوت با قبلوی زمان فقیری زمان غریب خانی تا برازی ما سر با یو ٹیم لے طعام کوئی اگر بعد دی بیا فیصلہ کو بلکل و استا طعام ما تا منظور دی خدا معشوم با مالا خام خارا کی بادشاہ دعوت قبول کو دی کور ترازی و چکل کور ترازی و بادشاہ کی ناستنو در اخلو نوران دی بس شخص پلی بی بی تا ادھام سے پلی بی بی تا وی چی پلار دی را روان دی مطبع لا رازینا چی کل خورا ارس او کی زو بیا تا تی اشارہ کوما تو بیا راشو دخبل پلار سر و ملاقاتو کی لوری دیر زیادت خوشان لاشو اخلی جامعی واس ولی زان سنگار کو چی نن من بابا جان رازی یقینا چی پلار سر یا مور سر سن دیر مدباد ملاوی کی پاکت کم اختری دا مبارک بی بی چی وان پاک دامن بی بی دی زان سنگار کو دخپل پلان دا پارا چکل بادشاہ را گئی خوراک سکا کی اوکو ابراہیم ورسر دے ورسر ناس دے دی کی بادشاہ تا دا ادھام سے ویچی بادشاہ سلامت زما یو شرط پورسو چی تاسو را گئی خوراک دا پارا یو بل شرط میں دے زما بی بی وی چیز تاسو سر ملاقات کول غواڑا اگر تے بالکل زما دن پا دنیا لیو دا بالکل دراش ملاقات لیو کی بادشاہ خپل ادھام سے خپل بی بی تا اشارہ کا چراشا و چکل دا بادشاہ پوڑان دی دا جنہی ادھر دا بادشاہ حیران شو او ناگہان دا سے ادھر دو اگر تو وی چی تو سوکے تو خو ہو بہو دا مادلون پشان تی او یو بے حالی پیر آگا یو لیونتوب پیر آگا یو بے ہوشی پیر آگا در دیر خوش آلائینا بے چکل پا ہوش کر آگا ادھم سے مرتواقی بیان کر چیز را سستا دربار تر آگلوم زا اگا ملنگ ما چستا دربار تر آگلوم تا ما تا شرطو نہیں خیو اگین بعد ما ستا شرط شروع گستا وزیر زو عالم تو لکی سے ورتو کنو استا دا دور اللہ پاک ما دا پار را جوندی کا او دا غد زمان او مغا زمان پا نصیب کیوا اللہ ما لرا کا بادشاہ ورطرگارا و تورتوی چیزیں دیر بخن غوالما ما تا پتہ دا چی اللہ خپل دوستان لکم شان و کم طاقت ور کرے دے جا بادشاہ ورطا اوے لی چی نن نباد با تاسو پا دقا زیکی نوسی گی تاسو ما سر زمان پا محل کی اسی گئی محل کی اسی دو دیر بودا پا کی تیر شوا بادشاہ چی کلا یا لک کمزور شو ابراہیم سے برالوی شو بادشاہ وی چی دا ابراہیم زمانو سے دے با زمان پس زمان پا تخ باندے کینے دے با بادشاہ لی او زبا دا خدمت کو مو چی کلا بیا وفات شو منو بیا با مائن داگا خلق خدمت کی تردی پور دا واقع دیر وا دیکی نونم پاتا شو انشاءاللہ کبیا مقرارا داگا زین و بیا کخیر اوائیو اللہ رب الجلالی پدی خبر بارو متعمل را کی دعوان کو توفیق را کی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. Thank you.